Maidan ta sa se pata de ola gi ya ba me shin de ya ba Guys, de don't shin let ma that ta double tap, okay? Thank you, guys. Thank you. alakano Thank you. Lai de de mashin gora bhai. Irsha, thank double you. tip ziyad Kunal da Halak, thank you. Share de ma bhai. bae ziyad si takda si Thank takda you, si Kunal. Thank you. Guys, da don't to let bhai that double insha tap, okay? Allah ya Allah Insha'Allah, khairati thank you, man. Guys, told you that live share we double tap, okay? Haji, thank you. Pai eu gol match ne control kije, pa 3000 rupaye mila. ala kale dar sara wata ka wi wata ka double t pu ke ala kan udre sa u Imran dias Khan, na par thank i u ke you. double We t pu sorry, ke Said Muhammad, thank you for sharing my live. u ke double t pu ke udre sa na par i sar ur sa Guys, double tap, okay, tol. 500 کسان یې د شیخ دبل چاپ تر موږ ډېر تیز روان ده. نه نه کې زید بونیول ولې؟ پته نه لګیږي چې ټول ډبل ټیپ کې اوس به ما سپور شپږ سوه ونیک داسې دانش بیا سخت لا شي شټه کوي واخ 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 Guys, don't اسف double خان tap, okay? مننه قربان ډبل کې راغی خلکو لایپو کې خلک زیاتیږي د مانه ټول دغه شي چیرې ځي ټوله راځي زما لایف ته. څلور ګلان څلور Guys, tomorrow. Speech for څلور Rakhi. کسان Speech. څلور ګلان هلکانو ټیم ختمیږي ګوره زما دې تور بی هلکه دانش وروسته راخلو صبر وکړه هلکه ټیم تیر شو دانش راخلو دانش نن بیګا میچ ګټلی و ماشاءالله دی Guys, it's double. 3000 score. Your name's already 3000. Kill you. Be a chef punishment. Kay. Ara kaz marina bagair danish rakh la masa baro kali gaga live na da. Ajay. Boy. Ine da de sare se chug nahi di di. Ya yau lag spuri. Sahi barabar hai ye. Guys, ata sa score. Wa alaikum salam. Thank you, Ajay. Thank you. Dita suma da kanu de ma sare chug nahi ya. Guys, 500 score waste kije. الکه سکور جکې شل سکنډه پاتې ډبل ډبل تیر شو کنه اس اس ثانک یو ته چا ویلې جلاس الکه ډبل تیر شو ثانک یو اجي ثانک یو هغه 200 سکور به مينو زه پیګم ازهار ثانک یو مال خراب سو کمال خراب سما جنې لېره څه کله راپورته کوم لې برابر چې خدای برابر یې څوک نه اوس ما سره ما ته پته ده خوري نه کیږي چې ښه دی وای څوک نه ثانک یو ازهر شرینې د څه خل کمیس ته د لکه یو شایدم چې نه یې غوښتي دې څه ښکاری په جمعه ته ورو درته وای دا څه سوچ ویوړم چې وسه راځي دا څه خدای ویل تاسو زه دا څه راغلم لایف کې ناست یم قرآن کاری پېښ دې شینڅه چه خسته یو پنیشمنت دې څه ټاپ کوي د سکور په مت نو سوري سلويست د سکور په مطابق ستاسو ته پنیشمنت ډیر ارے نه لګ لګ را کا بل اور دی اور سلور سره دی پار سلور سره په قران کې لري پر دم تعالی مان ته ته دل سره غوي کله ته ته دل ما غم په مخه چې یو نیم سال چې ته را باندې وکړې بیا مان په اخر کې و ته ته دی اچ شی وو غاګ دی ورکسو اوري په مقابل کې مې گیفتنګ درته ورنکو بد کول تا په ماته دی گیم په مقابل کې گیفتنګ کړای ها او تا ویل یا گیم را باندې وکړ چې پنیشمنت وکړ ما گیم در باندې وکړ او هغه وو 50 50 سیټ اپ ځان دی خلاص ک قسم مې په هغه 50 سیټ اپ کې تا شیخ خان شخان ما وا تا صبر وک دا پنیشمنت خو زه درته کوم دا خو اسانه ده چې دې سی روغ جې راشي بیا ته په ما پنیشمنت وک صبر وکړه شیخ داغه په مقابل کې ماته دا گیفت کړي بد دي کړي ما درته ویل ست دي ماته دي گیم په مقابل کې گیفتینګ کوه تا ماته نه ویل چې گیم په مقابل کې پنیشمنت وکړه
پنیشمنت کومه دا پنیشمنت خو زه ډیر صحیح کوم صبر وکه ډیر سیټ اپ Thank you, Asar. Yes, there's a tapoka. اوس یې درته کوم ونه تخته ولاکه او ته زه د تا غوندې نه یم زه د تیښتې والا نه یم دا څنګه شیخ ته توبه دا انټرنیشنل شیخ هلکه ډبل ټیپ هم راته ونه که خدای شیرینې نن خو ډېر خوښه ښکارې ما کن مکوجی نند نا جوړ يم دی ویلی اله ک ډبل ټی پوکای ډبل ټی پوکای فاون وار باندې ډی تاسو ما ګایز ټول از ډبل ټا پوکای شیر نه دی چا زمانه و ملي دا شیشه ولا غوې کې له هغه ډبل ټی پوکای